د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. ستړي مشي نور احمد حیران مو زما هیواد خبرونه ته هرکلای کوم. درنو لیدونکو او اوریدونکو دا خبرونه مو یو نوی پرمختګ ته ځانګړی کړی ده. دا پرمختګ په پکتیا کې د یو نوی سړک پرانیست ته ځانګړی شوی دی. د ګردی زرمت لویلار چې له کلونو کلونو راهیسی د پکتیاوالو یو لوی ارمان ده. اسلامی امارت په همدې لوی لار باندې د پخیدو او اساسي جوړیدو چاري پیل کړي. راځي همدا راپورتاج را سره تر پایه وګورئ او واورئ. د ګردی زرمت لوی لار چې له کلونو راهیسی پکتیاوالو د جوړیدو هیله لرله، په دغه سړک د تیرو حکومتونو پر مهال څو ځله د وخت چارواکو د جوړیدو چارې پیل کړې، خو د بېلابېلو دلایلو له امله یې چارې بېرته ودرېدلې. تازه په همدې سړک د بیا جوړیدو چارې پیل شوې چې خلک د دې چارو پیل یو لوی اقدام بولي. د یاد سړک د پرانیستو په مراسمو کې له مرکز او ولایتونو څخه ګڼو چارواکو برخه اخیستې وه، او د اسلامي امارت له لورې خلکو ته د پرمختګ پیغامونه ورکول. دوی په خپلو خبرو کې د همدې پیل شوې پروژې تر څنګ په پکتیا او ګڼو نورو ولایتونو کې د یو شمېر نورو مهمو پروژو د پیل زیری هم ورکړل، او له خلکو یې وغوښتل چې د خپل اسلامي نظام سره دې خپل ملاتړ لا ټینګ کړي او اوږه په اوږه دې ورسره ودرېږي. همت سلمو سره ان شاء الله د وطن به هم جوړیږي که نظام هغه جوړ کړی ده. اوس به ان شاء الله هغه امن منفعت پروژې جوړیږي د دغو مشرانو سره، د دغو زموږ له موجوده کدرونو سره. هغه همت مو سره شته، استعداد مو سره شته. البته یو څه ستونزې به وي، ستونزې همدا دي چې هغه موږ تاسې لږ سره پوهیو. کله کله موږ وایي چې دلته راشو دا منطقو ته یا ولایتو ته ولاړ شو. زموږ دا خلک خو ډېر دردېدلي دي. هغه یودم دا مطالبې دومره زیات شروع کړي چې دا سړک ولې نه جوړېږي، موږ ته برق ولې نه راځي، موږ ته بندونه ولې نه جوړېږي، زموږ شفاخانې ولې نه شته، یعنې داسې مکتبونه وران دي. نو اوس تاسو باید دومره لږ پوه شئ. دا دومره دوره چې راغلې ده دا ټوله د غلامي دوره وه. کله به روسان راباندې مسلط وو، کله امریکایان، او کله چې چېرته غلامي موجوده وي هلته د هغه ملک ټول که اقتصاد ده، که عام المنفعه پروژې دي، که سیاست ده، که اقتصاد ده، هغه د بل چا د پالیسي ماتحت چلېږي. افغانستان تقریبا 80% زموږ د دې ملت عام المنفعه پروژو دغه پیسې خارجیان ورکولې. دا حکومت دا چې تقسیم و، یو وزارت دوه ولایتونه، دا د برطانیا و، کوم د کاناډا و، کوم د امریکا و، کوم د انګلستان و. دا به هغو ته میلول. نو فلحاظا که په هغه وخت کې پیسې زیاتې وې، خو دغومره درغلي هم ډېره وه، دغومره رشوت هم عام و، دغومره توجه هم نه وه. نو اوس چې مشکلات ستا دی، هغه اقتصادي مشکلات هغه د دې وجې دي چې اوس د افغانستان اسلامي امارت هغه عواید چې د دې ملک د څو پروژو راځي هغه یې رامنسجم کړي دي. په دغه باندې هم د خپلو اتو لکو نو لکو مامورینو معاش اجرا کېږي، هم هغه پروژې عام المنفعه دغه نن چې موږ تاسې شاهد حال یو، همدغسې نورې په سلهاو نورو پروژې دي. دا له هغو څونه چې عواید راجمع کېږي دي د خپلو مامورینو د معاشاتو نه چې کومې پیسې اضافه شي هم هغه په دغسې عام المنفعه پروژو باندې لګول کېږي. نو چونکې امکانات ډېر کم دي، هغه عواید دومره نشي کولای چې د موږ ټولو پروژو ته رسیدګي وکړي. نو فلحاظا اسلامي امارت هوډ لري، لکه څنګه چې تاسو نظام جوړ کړ همدغسې به د تاسو روډونه جوړېږي، سړکونه به جوړېږي، بندونه به جوړېږي. او انشاءالله په دې کې زموږ د قیاداتو، زموږ د وزیر صاحبانو، زموږ د والي صاحبانو، زموږ د رئیس صاحبانو هغه عزم یې
چې عزم هم وي او فضا هم دې ته جوړی چې کار دې وشي، ځکه پخوا به همدغه شي و. کله به چې یوه پروژه جوړېدله نو د هغه پروژې غوښتونکي فساد ډېرو په ادارو کې، د وزیر صاحب جناب جلا سهم و، د والي صاحب مبارک به جلا سهم و، د رئیس صاحب به جلا سهم و، د هغه ولسوال صاحب به جلا و، او هغه چا به پروژه تمویلوله د هغه به جلا سهم و. الحمدلله اوس هغه شیان نشته، اوس یو مصلح او له فساد نه عاري یو نظام راغلی ده، او خدا نخواسته موږ داسې نه وایو چې موږ ټولې ملایکې یو، که په دې نظام کې یو څوک داسې وي چې یو چا نه د رشوت مطالبه کوي نو هغه ته هم اجازه نشته، نه وزیر دا جرأت کولی شي، نه والي دا جرأت کولی شي، نه یې قومندان کولی شي، نه یې رئیس کولی شي چې چاته ورته ووایي چې دا کار به ته ما ته په دومره باندې وکړي زما سهم به مې کړي. نو دا سهمونه چې نه دي خود به خود د هرې پروژې هغه نرخ کته راغلی ده. دغه پروژه به که پخوا په $200 میلیونه وه، نن په $50 میلیونه ته راغلی ده هره پروژه. تاسې وګورئ، موږ کله کله اسې مثال ورکوو دا خلکو ته چې د افغانستان اسلامي عمارت عزم لري، هغه مصمم ده تر اوسه پورې د ازادي په لار کې ډېرې قرباني ورکړې دي، اوس شپه ورځ لګیا دي د وطن د ابادي په خاطر باندې. دا یې زندي مثالونه دي، که شمال ابادیږم افغانستان ده، که جنوب ابادیږم افغانستان ده. نو زموږ د اسلامي عمارت پالیسي لله الحمد هغه د هر قوم دپاره ده، د هر ملت دپاره ده. تاسې یقین وکړئ موږ سره خو دغه عامل منفعت پروژې ډېرې راځي. موږ هلته چې کله وینو که حضرت امیرالمؤمنین ته څوک ورغلی دي، هغه حق د ترجیح هغه چا ته ورکړی ده چې ضرورت یې ډېر وي، هغه که په جنوب کې، که په شمال کې، که په شرق کې وي او که په غرب کې. نو هغه ته یې هغه ترجیح ورکړې ده، او دا د هغه توصیه ده چې په کوم ځای کې ضرورت زیات وي تاسې هغلته کار وکړئ. موږ دپاره ډېر ضرورت که څنګه د دې سړکونو جوړولو ده، د افغانستان په روح باندې هم کوشش کول پکار دي، ځکه دغې کفارو 40 کاله د دې خلکو مغزو ته هغه د پلیدې او نجسې ډیموکراسۍ پیچکرۍ وروهلې دي. دا فکري روزنه هم د موږ نه یو څه وخت غواړي وروڼه، که څنګه د وطن جوړول وخت غواړي داسې د فکري روزنه هم وخت غواړي. نو هغه ورونه چې د چا د سړکونو کار وي، د چا د لارو جوړولو کار وي، د چا د برقو د شفاخانې مسؤلیت وي، هغه به هغه په مخ باندې بیایو. او هغه ورونه چې هغه علما دي، شیوخ وزرات دي، د هغې دپاره دې ضرورت دی چې د خلکو فکرونه جوړ کړي، د هغې روحونه جوړ کړي، ځکه روح چې کله په بدن کې نه وي هغه بدن خلک د خاورو لاندې کوي. که چېرته خدای نخواسته دا غلطه مفکوره په دې افغانانو کې پاتې وي، دا غلطه روزنه په دې افغانانو کې پاتې وي، بیا که موږ سړک جوړوو معنا نه ورکوي، او موږ که وطن جوړوو شاید معنا ورنه کړي، او درته جوړوو انشاءالله. د ټولګټو چارو وزارت مسلکي معین عبدالکریم فاتح وایي د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې په همدې 40 کیلومتره سړک د جوړېدو چارې پیل شوې، چې د ټولګټو چارو وزارت له لوري د سړک لومړۍ برخې ته نږدې 100 میلیونه افغانۍ ځانګړې شوې او یو داخلي شرکت هچکو ته په قرارداد ورکړل شوې. فاتح ژمنه وکړه چې روان کال کې به د دې ولایت په یو شمېر نورو سړکونو هم د بیا ترمیم او اساسي رغولو چارې پیل شي. فیلحال دپاره اول لاټ شروع دی د همدغه پروژې چې بودیجه تقریبا د 100 کال دپاره یا د اول لاټ دپاره 100 میلیونه شاوخوا کې منظور شوې ده، او د دوم لاټ دپاره مو هم د بودیجې پیشنهاد کړی او تعهد راکړل شوی چې انشاءالله هغه به هم منظوریږي. او دغسې د زرمت ولسوالۍ نه اخواته چې کومه دوه لاټه دي چې د ګلدانخیل د پمپ ده او بیا تر کلالګو پورې، دغه هم هماغه مخکنی شرکت چې مخکې قرارداد ورسره شوی و د هغوی سره مو موافقه کړې ده چې پاتې کار د معدن مقابل کې سرته ورسوي.
دوی مراحل هم اوس په تکمیل دودی او مې سچ په لاندو شپو کې باغه هم شروع شي. کیفیت په اړه موږ ډېر مطمئن یو، ځکه موږ کومه پروژه چې د کابل کندهار د عمومي سړک شروع کړي په هغو کې چې موږ د ډېرو پوهانو انجینرانو نظرونه غوښتي غیر د خپل وزارت انجینرانو نه، د دې په خاطر چې موږ مطمئن شو چې هغه کوم ډیزاین چې ورکړل شوی په کوم ډیزاین چې عملی کار روان دی هغې موږ ته بیخي پوره ډاډ راکړل چې دا داسې یو ډیزاین دی چې په دې کې به سل په سلو کې د ښه کیفیت راځي او هغه موده د سرک چې د هغه به خامخا پوره کیږي. البته یو شرط کې دا دی چې هغه ملت باید همکاري وکړه چې د وزن کنټرول دی، ځکه چې یو شی چې د یو وزن لپاره جوړ شوی وي نو که چیرې د هغو وزن زیات وزن پرې بار کړل شي هغه خامخا ماتیږي. نو په دې خاطر د وزن کنټرول ضرور دی چې موږ په دې کې ښه جدي قدم پورته کړی. البته د موټروانانو نه او د موټردارانو نه هم دا غوښتنه ده چې هغه په دې رابطه باندې موږ سره پوره همکاري وکړه او د دغه اصولو نه هېڅ قسم خلاف ورزي ونه کړه، ځکه دغه سړک د دوی لپاره جوړیږي. دوی د داسې نه وکړي چې د خپل سړک په خپله په ډېر کم وخت کې مات کړه. نو لهذا چې ډریوران او موټرداران هغه په دې رابطه همکاري وکړه ان شاء الله دا سړک په دموږ تاسو ته ډېر عمر پورې بیا جوړ وي. د سږ کال په پروژه کې په بودیجه کې منظوري د دغه راغلې ده چې د ګردیز نه به د کابل او د لوګر تر سرحده دغه ترمیمات کیږي، چیرته چې استنادي دیوالونه ضرورت دی، چیرته چې جمپونه جوړ شوي دا به ترمیم کیږي په سږ کال کې لنډو شپو کې. تاسو به لیدلی وي چې کار دغه هم شروع دی. همدغسې بیا د لوګر د سرحد نه بیا د تر پولی علامه پورې هغه هم منظوري شوې ده، بودیجه ورته تخصیص کړي، دغه هم کارونه په حاله شروع دي چې ان شاء الله لنډ وخت به تکمیل شي. البته دا دوی پروژې نور چې تاسو وښودې چې د ګردیز نه تر خرلسوی بارډر پورې ده یا بیا د شارینو نه تر جالی خیلی پورې ده، دا هم د موږ په پلان کې شته. کوشش مو ډېر دی چې هغه هم څومره چې عاجل وي هغه هم شروع کړی شو. همدغسې دا د ګردیز نه خوسته کوم سټو کنډه چې هغه یو مهمه ساحه ده او ډېره یخه ساحه ده، د هغو جوړېدلو ته هم موږ ښه جدي تصمیم لرو ان شاء الله مشته چې هغه هم په لنډ وخت کې منظوره شي او جوړه شي. د ګردیز زرمت د سړک قراردادي شرکت استازی وایي چې د سړک جوړولو لپاره په کار پو متخصصین انجینران او کار کوونکي په دند ګمارلي او د سړک د چارو د کیفیت او کمیت ډاډ هم ورکوي. دا سړک چې شل کیلومتره اوږدوالی لري، نه متره یې پراخوالی دی یا بره دی، په دوه اساسي طبقې چې د اسفال طبقې دي، شپږ شپېته کانکریټي پلچکونه او یولس سوه پنځه اویا متره کانکریټي استنادي دیوالونه لري. د ساختماني او انجینیري معیارونو په پام کې نیولو سره په ښه لوړ کیفیت سره به انشاءالله جوړ شي. زه د اچکو سړک جوړونې شرکت په نمایندګي تاسو ټولو مشرانو ته او د زرمت شریف ولس ته ډاډ درکوم چې دا پروژه به په ښه لوړ کیفیت سره او په ټاکلي وخت سره تکمیل کیږي. په همدې لارتلونکو لارویان نو د پکتیا اوسیدونکو خوښ دي چې په همدې سرک چاري پیل شوي. دوی غوښتنه کوي چې د دغه چارو کیفیت او کمیت ته زیات پام وشي. هغه شاعران وایي وا چې غوټي په سی وهې پر لاس په درسي چا ویل چې په دریاب کې ګوهر نشته. دې سرک دغه پیلن سنن ابتتاح وسوه، دومره چیغم کړي دي تاسو خبرنګاران د موږ له حاله خبرې دي، موږ له فریاده خبرې، او الحمدلله په مجموع کې د موږ د امارت ټول مسولین که رهبران دي او که دغه پاته دي که دا په ولایت کې دي راسره په وزارتو کې دي ټولو پوره همکاري راسره کړې ده. بلکل دا په مجموع کې د زرمت خلک نن په دی پیږي سیاره موږ ته د خلکو توجه راواوښتله، له حده زیات خوشحاله دي. سرک په جوړېدو باندې په مخ کې به هم چې مریض دلته هغه پکتیا ته رارساوو یا به هم دغه د موږ له خپلې منطقې نه ولسوالي ته رساوو، زما قسم په خدای د ډېر داسې مریضانو په دې لار کې سا ورکړې ده. دا ولادي زیات مشکلات دي چې هغه ځای ته رسې والله په بل هغه ماشون یې ملاس ورکړی ده. اوس چې دغه سرک ته موږ دغه تعمیر راځو دغه پاخه سرک ته چې ورخېځو لکه بلې هوا ته چې وخېځو دا کم ځای چې پوخ ده، وخت چې له زرمت او تر ګردیز او دا راته پوخ شي دغومره نور ولې به نه یو خوشحاله، بیخي له حده زیات خوشحاله یو پیوسا یو د ځان لپاره ګټه بول ډېر خوشحاله یو
سیدا د زرمت ولسونو او د دغه سیمه د ابراهیم خیلو د سیمه د خلکو د غښتنه وځ د سرک باید جوړ سي په د شلکاله کې چې جمهوریت ټول ډیر زیات د خلک خطا سوي دی او دوکه سوي دی د سرک پیسې څو څوارې ځای سوي دی خو بیا هم جوړ نس او سیدا سرک جوړیږي او په له امارت له مسولینو نم دا غښتنه داسې د شرکت سارنه وکي او په ښه کیفیت جوړ سي او د شرکت نم مننه کوو کېدای شي سیاه امکانات سي څلور کاله او پنځه کاله مخکې د سرکو شکر شرکتو ته ورکول کېدل یا هغه پیسې ورکول کېدې هغه به وسنۍ خو بیا هم ورڅخه مننه کوو او له دې شرکت له مسؤلینو څخه هم غوښتنه کوو چې دا یو خدایي مسؤلیت ده او دا سرک د یوې منطقې د یوې ولسوالۍ یا د یوې ولایت سرک نه وي دا د ټول افغانستان سرک ته معنا د هر افغانستان کې سر ګوټ کې یو څه جوړیږي هغه د ټولو افغانانو دي نو غوښتنه هم دا ځینې چې دا سرک په هغه کیفیت باندې جوړ سي او بیا دا نه وي چې کال بعد یا رسمي استباد خراب وي او ستونزې د زرمت خلکو خو ډېرې زیاتې وي بې حسابه د مریض دا خو په ارو بارو باندې ویل شوي مریضان به ډېر تکلیف هلته رسېدل اته ما یو د روحاني په نامه باندې یو مولوي مې ولید چې هلته جوړ و دلته کله چې پکتیا ته رارسېدلي د سرک له وجې نه یې خپله سا ورکړه او له منځه ولاړ بلاخره هلته په زرمت کې زرمت د پکتیا کندو ده یوه حاصلخیزه منطقه ده او ښه زراعت لري د موږ سبزي به که دلته راتله مثال رارسېده خو به په ځنډ به خرابېدم به م نه یا مسد ورسېده به م نه خو ګردونه به ورباندې ناست و او هغه موټر به دومره کرایه غوښتل هغه دهقان نه چې هغه به بېرته په سبزي باندې هغه کېدله نه پوره کېدله نو له هر اړخه دا سرک د نورو ولایتو کوم موټرې به چې غزني ته تلې او یا به پکتیکا ته تلې یا به د کندهار په طرف دغه لاین به راتلې هغه به م زیاتو ستونزو د وخت ډېر وخت به یې ضایع کېدو ورسره مخامخ به یو نو اوس خوشحاله یو چې دا سرک جوړ شي نه تنها د پکتیا خلک بلکې د افغانستان له ګوټ ګوټ نه چې خلک دلته راځي هغه به ټول استوده وي له اسلامي عمارت او نه مننه کوو د پیدامې له وزارت نه او شخصا له دې شرکت نه مننه کوو چې په دې شرایطو کې کېدای شي په کمو هغه باندې امکاناتو باندې دی دې ته حاضر سوی دی ورڅخه مننه کوو د یادولو دا چې د قراردادي شرکت مسؤلینو وویل د یاد سړک د لومړۍ برخې چارې به په نږدې څلورو کاري میاشتو کې بشپړې شي د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو زما هیواد خبرونه همدومره وه چې په پکتیا کې مو د ګردي زرمت همدې لویې لارې ته ځانګړی کړی و په پاخه او اساسي ډول سره رغول کیږي تر بیا چې نور احمد حیران په یو بله خبرونه کې راځم تر هغو اجازه راکړئ د لا پامان ښې شېبې ولرئ بمی کٹم دی وسوایم ستم دی وطن جوړوم دی وطن جوړوم دی جانان خندوم دی دښمن ژړوم دی وطن جوړوم دی وطن جوړوم